دا د شریعت مسله او علما ناس چې کله زوی بالغ وو د ده نه به تپوس کوي چې پلانکۍ جینۍ درته غواړم خوښه دې ده او چې کله جینۍ بالغه وه نو د هغې نه به هم تپوس کوي چې پلانکي هلک له دې ورکوم ستا خوښه ده دا د شریعت مسله ده ښه د علماو نه تپوس وکړئ کو پیغله جینۍ وه او تا ورته ووایي چې پلانکي هلک له دې ورکوم کو په خولې ښه وکړه خو ډېره ښه خبره ده خو که په خولې ښه ونه کړه او چپ پاتې شو نو دا چپ پاتې کېدم دا د هغې رضا ده دا د هغې څه ده علما ناست دي او چې کونډه وه یا طلاق یافته وه نو هغه به په ژبه ووایي چې او خوښ مې دی خوښ مې نه دی هغه به په ژبه ووایي ښه او د پیغلې جینۍ دا چپوالی هم څه دی دا رضا ده ځکه دا شرمېږي د دې نکاح نه یې شوې ده نو که ځوان زوی دې دی پیغله لور دې ده او رشته دې ورله کوله تپوس په دې کې دا د شریعت مسله ده چې پلانکي هلک له دې ورکړو یا پلانکۍ جینۍ درله غواړم ستا خوښه ده او که خوښه نه ده او که هغې جینۍ وي زما نه دی خوښ او بار مولي صاحب وایي تا ورکړې ده او هغه ما قبوله کړې ده څه ورکوي او څه قبلوي هسې به لګیایي مولي صاحب هم هسې لګیا دی تاسو هم هسې لګیایي نکاح د سره کېږي نه چې کله هلک انکار کوو چې زه دا نکاح نه کوم او جینۍ انکار کوو چې زه دا نه کومه نو که مولي صاحب لګیا دی او تاسو هم وایئ چې ما ورکړه او قبوله کړې مې ده هسې لګیا یې هېڅ شی هم نه دی شوی علما ناست دي وروسته د ځان له تپوس وکړئ داسې نکاح د سره کېږي نه دی وایي ښه دا زما په کور کې وراره دی زه به یې ګله ورکوم که دا ځمکې له ځي او که اسمان له ځي ما وراره ته ویلې ده هغه وایي رور مې دی نه یې کومه دی وایي دا به ستا خوښ وي که دا به زما خوښ وي دا جهالت دی ښه دا څه دی دا جهالت دی دا مې خورهي ته ویلې ده دا مې وراره ته ویلې ده او دا به زه پلانکي له کومه او دا به زه پلانکي له کومه او هغه وایي زه یې نه کومه نه یم پرې رضا نه یم پرې خوشحاله د سبا د شلو مسلو سره به یې مخامخ